وال سټریټ ژورنال د امریکا د کانګرس د بهرنیو اړیکو د کمیټې د وروستۍ راپور له مخې ویلي امریکا لا تر اوسه هم له افغانستانه د وطنې په تړاو له منفي اغیزو سره مخ ده. د راپور له مخې د دغو منفي څرګندونو لامل هم د اسلامي امارات په بند کې د وو امریکایانو اوسېدل او په افغانستان کې د نجونو او ښځو وضعیت بلل کېږي. په دې راپور کې هم همداراز راغلي چې سرپرست حکومت په دوحه کې پر خپلو کړو ژمنو هم عمل نه ده کړی، خو اسلامي امارات بیا په وار وار ویلي چې سرپرست حکومت په دوحه کې پر خپلو ټولو کړو ژمنو عمل کړی دی. وال سټریټ ژورنال د یو انتقادي او د امریکا د ولسي جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې د 350 مخیز راپور د ارزونې د راپور په خپرولو سره ویلي چې د بایډن اداره د امریکایانو د احتمالي تخلیې لپاره په پروګرام جوړولو کې ناکامه پاتې شوه او د 2500 پوځیانو ژغورنې ته د بایډن نه لیوالتیا د بګرام اډې د پرېښودو په معنا وه چې هم دا چاره لامل شوه د کابل له ملکي هوایي ډګر څخه د تخلیې وحشتناکه لړۍ ترسره شي. خود ترامپ گفتن که ما به خاطر ماموریت طالبان میبینم که هر روز امریکایی کشته میشه. شما این موضوع را رسانی دیدین، این خواه یک معنا داره، یعنی این یک مبارزه چلان بود در برابر ابرقدرت منطقه‌ای که در افغانستان حضور داشتن، یک و دیگه که در وقتی که اینا میبره سه روز پیش در میدان هوایی دو وقت به نام حمید کرزی اعدام شد، 13 نفر از اونا و 157 نفر توسط القاعده دیجا کشته شدن. دغه راپورت له مخې امریکا اوس هم له افغانستانه د وتلو له منفي پایلو سره لاس او ګریوان ده، ځکه و امریکایي وګړي له طالبانو سره دي او ښځې هم په هیواد کې له ښه وضعیت سره مخ نه دي. اینا خودش مرتکب این موضوع شدند. اگر اونا وقتی که در دوحه صحبت ها می بود، او وقت باید که ما همارا گفته بودیم که اولا باید مسئله سیاسی افغانستان به یک شکلی از اشکال باید فیصله شوه که دوباره باز اخراجشان ترتیب و تنظیم شوه که هم با اونا و هم با افغانا خوب بودن. په دې راپورت کې د اسلامي امارت له لوري د دوحې د هوکړې پر نه عملي کېدو هم نیوکه شوې ده. سره له دې چې اسلامي امارت په دې تړاو څه نه وایي، خو تر دې وړاندې یې ویلي چې اسلامي امارت په دوحه کې پر خپلو کړو ژمنو عمل کړی دی. په دې موضوع لا تم کېږو، بحث پرې کوو. د بحث لپاره په خپرونه کې ښاغلی عبیدالله بهیر چې د پوهنتون استاد دی د سکایپ پر کرښه موږ سره مېلمه دی. بهیر صاحب ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. پیل بلهمدې پوښتنې وکړو چې د کانګرس د بهرنیو اړیکو د کمیټې د وروستي راپور پر اساس چې ویلي امریکا اوس هم د افغانستان څخه د وتلو له منفي پایلو سره مخ ده، ستاسې په اند دغه منفي پایلې څه دي؟ اول خدا یاد اول پکار ده چې دا د کانګرس راپور چې راوتی ده د دې په راس کې مقال تیار دی مقاومت ګروپونو سره، سمی ساداتو سره، نور اطرافو سره کېناستی ده، خبرې کړي دي او ډېر څرګند اعلان کړی ده د هغوی د ملاتړ. نو هغه یو طرف ګرځېدلی ده په دې قضیې کې. نو دا راپور او دا خبرې دا مخرضانه دي او عادلانه نه دي. بل اړخ یې دغه ده چې په دې راپور کې او بیا وال سټریټ جرنل څه په اړه خبرې کړي دي، په دغې کې دوه قسمه ژمنو په اړه خبره سوې ده. یو هغه دي چې په دوحې تړون کې امضا سوی و، او بل هغه شفوي ژمنې وې چې هغه د طالبانو چارواکو د دوحې د مذاکراتو په جریان کې کړې وې. اول اړخ خو یې د دوحې تړون ته کوو، موږ وګورو دوحې تړون کې سي. دوحې تړون ته باید موږ د یو سیکیورټي یا امنیتي لاسلیک په ترس کې ور وګورو، او په هغې کې همدغه ژمنې وې چې افغانستان خاوره به د امریکا او د هغې دوستانو پر ضد نه استعمالېږي. او موږ لیدلی ده چې دا په آخري درې کاله کې د ترهګرو ګروپو په خلاف څومره جدي کار روان ده په افغانستان کې. امنیت تأمین ده د افغانستان خاوره د چا پر ضد نه استعمالېږي. خو په دغې لاسلیک کې یو ستونزه دغه وه چې په دې کې دا نه معلوم چې د لاسلیک نظارت به څوک کوي. نو اوس هماغه خبره ده چې هر طرف بل ته ګوتې نیسي چې تا نقصه کړې ده او ما نقصه کړې نه ده. نو په دغې بحث کې چېرته سره رسیږو نه. خو واقعیت دا ده چې وال سټریټ جرنل او دا د کانګرس راپور چې دا
واقعیت ته نه ګوري. واقعیت دا ده چې د امریکا خپل استخباراتي ادارو بار بار په راپورو کې دا خبره کړې ده چې د افغانستان کې ترهګر نړیوال ترهګر ګروپونه نسته او دنیا ته ګواښ نه ده مخ د افغانستان له طرف نه. بل اړخ یې د شفوي ژمنو وي چې د طالبان چارواکو کړې وي په هغې کې د تعلیم او د کار حقونه او د ښځو او هغه مضمون وینو چې بدبختانه په هغې باندې لا تر اوسه مکمل کار نه ده سوی او موږ چې څومره پوښتنې کړي دي او د دوی چارواکي دا وایي چې دا موقت ده خو پخواني دولت د طالبانو دنیا ته هم مریاده ده د افغان ولس ته هم مریاده ده چې په همدغې موقت قوانینو کې شپږ کاله تیر سولو نو د دې لپاره یو میکانیزم راباسل او دا درک کول چې دنیا تیار بانی لټوي دې لپاره چې یو لاره پیدا کی چې د نظام تخریب کی افغانستان کې یو بله جګړه رامنځته کی او د دې مخنیوي کول. نو د دې په اړه یو جدي فکر پکار ده سی پالیسی باید په داخل کې څنګه وي او څه باید وکړو چې نړیوال ته نوري بانی په لاس ور نه کړو. بهر صاحب اوس اصلا ستونزه په څه کې ده؟ آیا د دوحې د تړون په وخت کې هغه شرایط چې په کار وو هغه شتون نه درلوده په هغه ډول هغه تړون ترسره شوی نه ده؟ له دې امله یو خوا په بل خوا تور لګوي چې تاسې نقص کړی د دوحې تړون، له بل خوا هغوی په اسلامي امارات باندې تور لګوي چې تاسې بشري حقونه نقص کړي دي او دغه ناخوا نور هغه څه چې د تړون نقص لاملونه وو هغه تاسې ترسره کړي دي. اوس اصلا دلته سلامت او ملامت څوک دی؟ علتونه څه دي چې دغسې ادعاوې رامنځته کیږي؟ یو وضعیت داسې رامنځته سو چې دوحې تړون چې امنیتي تړون و د هغې نه بعد برداشت دا و چې امارت اسلامي او جمهوري نظام حکومت به سره کښېني او دوی به یو تګلاره ټاکي چې په تګلارې کې به همدغه نور ژمنې لیکل کیږي چې حکومتداري به څنګه وي، حقوق بشر به څنګه وي، خو دا خبرې ونه سوې او دې عوامل ډېر زیات دي. څه جګړه ورته لامل وګرځېدله، څه د په د هغې وخت د چارواکو غیر مخلصانه برخورد د مذاکراتو سره او د دوی دغه برداشت چې امریکا به تر اخره پورې نه ووځي او یو لاره پیدا کیږي چې دا تړون لغوه سي، نو هغه ټول ونه سولو. امارت اسلامي د مټ په زور واک ته راورسېدو، نو دنیا هم دغې ته تیاره نه وه او اوس بیا په هغې باندې بیا کار شروع سو. نو تر اوسه پورې موږ یو ښه لیدلوری نه لرو، یو ښه روډ ماپ نه ده جوړ سوی چې څنګه به افغانستان نه به څه تقاضاوې کیږي او تګلاره به څه وي. خو د ملل متحد دا نوې پروسه مهمه وه شروع سوه، خو یو څو شیانو ته باید موږ ډېر زیات متوجه اوسو. هغه دا چې د افغانستان نه اوس په حیث یو سیاسي قضیه استفاده کیږي. تاسو که دا دوه ورځې مخکې د کمالا هاریس او د ټرمپ بحث لیدلی وي د ریاست جمهوری په هغې کې د افغانستان قضیه یادیږي او کمالا هاریس اولین بار لپاره طالبانو ته د تروریست ګروه خطاب کوي او دا خپله د اندېښنې وړ خبره ده چې دوی د تفاهم و هر شي نه بعد دوی اوس تینا او شاید دا وي چې دوی تینا هسې فقط یو سیاسي د کمپاین لپاره به حیث یو نقطې استفاده کوي چې یو بل ملامت کې ترامپ او بایدن اداره. خو دې ته باید موږ پام ولرو چې د دې نه دا اوسنۍ داخلي سیاستونه سي دي په دغې باندې استدلال کیږي او نړیوال ټولنې ته یو داسې برداشت وړاندې کیږي چې افغانستان یو مطلق استبداد خواته روان ده او جنسي اپرتاید روان ده، چې ښځې محوه سوي دي. او واقعیت دا ده چې موږ دلته ناست یو او یو بحث روان ده، خو نیویورک ټایمز او وال سټریټ جرنل چې دا مقالې لیکي چې ښځې مکمل محوه سوي دي، ما او تاسو دا اوس خبرې هم دوی ته ارزښت نه لري. هغوی فکر کوي چې بس دوی څه کوم نظر لري، برداشت لري افغانستان په اړه. بهر صاحب اوس اصلا یعنی څه داسې دلایل هم شته دي که نشته دي چې دغسې یو ډول وضعیت ته لار برابرېږي چې په اسلامي امارات باندې نیوی کې دا وکیږي او یا هم د دوحې د تړون نقص ټینګار پرې کیږي؟ څه عوامل شته دي که نه یوازې همدغه سیاسي موخې دي چې خلک ترې ګټه اخلي د سیمې نړۍ هېوادونه؟ ګوري، دا دوه هفتې کیږي چې د افغانستان په اړه ټول خبره اوس په دغې دارومدار باندې بنده ده چې نوی د دوی ورته د اخلاقیاتو قانون نوم ورکړی چې هغه نافذ سوی ده او په دغه کې د ښځو پر ضد ظلم روان ده او ښځو حقوق نقص سوي دي. نو دوی خو کوشش کوي چې دا داسې وړاندې کړي چې دا یو داسې قانون ده چې هدف یې دا ده چې هغه په واقعیت کې په افغانستان کې څه روان وي روان نه وي هغوی د دې قانون نه داسې استفاده کوي او د دې مبهم اړخونه استفاده کوي چې دلته خو ښځې مکمل محوه سوي. نو د دې جواب کې بیا څه پکار ده چې ته څومره هم وکولی شي ورته دا ظاهره
کې زکه سیګوري په امریکا کې او په خارج کې ډیر افغاني چارواک چې ووتلو هغه د شل کاله ناکام سوی دی په افغانستان کې نن دوی بیا غواړي چې یو سټیج پیدا کړي او د افغانستان په اړه بحث وکړي او مطرح شي او تاسو کله دا ورته ظاهره کې یو حقیقت دی افغانستان په اړه دا جوړ شي چې افغانستان داخل کې مطلق شزه خبره نسی کولای مطلق ازادي نسته نو بیا دوی ټول دارومدار په دې خلکو باندې کیږي او مخالف طرف باید څوکي باید امارت اسلامي دا ظاهره کړي چې په افغانستان کې داخل کې خلک ستا دې خلکو ته یو فرصت ورکړي چې دوی خبره وکړي یو موضوع نه خبره وکړي که به حساب دغه موضوع وس اسلامي امارت څه ډول ظاهره کړي له کوم لارو چارو ګټه واخلي څه ډول دریز غوره کړي هو سو اوکی او سو اونکی اوس د سو اونکی کی خو خبره مهمه ده چې تاسو ګوري پرون وزارت عدلیه او اعلامیه ورکړی ده چې په دې قوانینو په اړه به هیڅ انتقاد نه کوي هر ډول انتقاد په دې باندې د شریعت انتقاد ده او په دې باندې خلک بندیخانه ته وړل کیږي دا یو بل سند ده دوی ته ورکول په لاس کې چې دلته خو تاسو را بحث وکړي اصولي قضایاو باندې نه کوي دلته که خبره ده هغه د فقهي اختلافي مسایلو په اړه خبره ده چې په هغه کې د هغې حکمت او د هغې وس وخت کې نافذ کول په اړه یو بحث ده او په دې سي اختلافي مسایل دي په اسلام کې مختلف مذاهب دي هر مذهب خپل یو فکر لري نو دا سي نور علما کتا سره په تدانس ویلې چې ما دا یو اختلافي نظر دا مطلق صحیح نظر ده او بس دغه نه بعد بسوک دي په اړه یو انتقاد هم نكي او هر انتقاد ته د بغاوت په نظر کتل او د تخریب په نظر کتل دا هغه ساحه نور بندي او بیا خارج کې مشت افغانان سیاسون چې دینه سو فاده کوي هغه نور په دې باندې استدلال کوي چې وګوري داخل کې خو مطلق افغانان خبرې نسی کولای نو تاسو راسي د موش خبره واوري نو د اقل الضررين خبره اوسي یا د مفاد او د نقصان خبره اوسي نو تعالی لپاره د افغان ولس تاسو غونډه مهرباني چې په نړیوال سټیج باندې کینی هلته خبره وکړي د افغانستان د واقعیتو په اړه سید افغانستان کې هر سلسل په سل نه دی خو قضایا وسته خو موږ د هغې سټیج باندې کینو او چې شپه دې کار روان ده موږ داخل چارواکو سره بحث روان دی او خبره روان دی او لاره به راوباسو بجای دې نه چې دوی دا بحث ټول یرغمال کړي او همغه منفورې سحرې نن بیا مطرح سي او دا چې د افغانستان کې دا څومره څه ښه کارونه روان دي مواد منخدرو پر ضد مبارزه سوه اوس د اقلیمي ستونزې په افغانستان کې چې دي د اقتصاد په اړه څه ښه کارونه سوي دي اساسي ساختار چې جوړ سوی دی په افغانستان کې دا څومره ساختماني کارونه روان دي دغه ټول په یو طرفه چول کیږي او تا په اړه فقط دغه یو قانون رانیسي او درته وایي چې ته حقوق بشر نقص کړې نو باندې ټینګار کیږي بهیر صاحب د نړیوالو لوري هم د ملګرو ملتونو لوري چې دلته د ښځو بشري حقوقونه نه مراعاتېږي دغه راز بعضې وخت د ازادۍ بیان مسله ذکر کیږي دوی وایي چې ښځې له زده کړو محرومې دي کاري زمینه کې ډېر کمې ګوتو په شمار ښځې فعالې دي او دغه یوه بهانه نیول شوې ده یا بهانه ده او یا نه ده دې ته ورته بله موضوع چې د اسلامي عمارت لوري بهانه ګڼل کیږي او د هغوی لوري یوه حقیقت اوس دلته باید څه وشي چې دغه مسله یو ډول رفع شي له هر لحاظه کې کیږي په هر ډول چې ولاره چاره ورته کتل کیږي یو خبره دا ده چې یو ایتا واقعیت وضعیت ده چې ته په افغانستان داخل کې مدارس کلاسي دي په هغې کې نجونې درس لولي محدودیتونه سته یو څه نسه کورسو ته اکسس سته د ښځو طبي یا بالخصوص میډوایفري چې ورته وایي د هغې په اړه ترینینګ سته ښځو لپاره او ستونزې سته خو اوس هغوی بیا دا ټول شی په مطلقو کې ویني سي هیڅ څه نسته او بیا وایي چې ته کوشش کوي چې ما ته وایي سي هر شی سته او په منځ کې بیا چې ده چې دا اسناد دي نو ته سي یو قانون نافذه نو هغه په داخل کې دې ته هغوی نه ګوري چې دا سرق په کوم ډول لګیا دي نافذي ځي که نه نافذي هغوی فقط دې ته ګوري چې تا مکاتب لغوه کړي دي تا کار زمینه بنده کړې ده تا اوس دغه قانون راوباسو په دې قانون کې دغه بندې بهیر صاحب ولې دغه موضوع ته یو غور نه کیږي د اسلامي عمارت له لوري چې دغومره د نړیوال لوري د هغه د کل قضاوت په جز باندې کیږي ولې په دې جز باندې یو غور نه کیږي له درې کالو راپه دیتا یو سیاسي درایت دیتا وایي چې زه تاسو سکل اول وار سره کینو او د ما او تا په منځ کې یو شل کلن جنگ پاتې سوی وي نو ته په اول کې یو دا کار کوي چې راځي سره په خپل منځ کې یو بل باندې یو څه اعتبار جوړ کړو زه تا ته ظاهر کوم چې زه یو ښه پارټنر یم چې ما سره ته خبره کولی سي او مقابل طرف دا ظاهره کړي چې زه هم مخلص یم د دې پروسې ته یو واري باید دا کار وسي بیا هغې نه بعد دغه
تجزی قضایا و حل کیږي خو کته سي په شروع کې کوم وخت کې ته بعد د اعتماد سازي او کې په هغه کې اتا سیاسي داخلي اقدامات داسې وي چې هغه نه برداشت کیږي سي ته نه غواړي کینی یا خو دا سرګند اعلان وسی چې موږ نه غواړو دنیا کې نور چا سره اړیکه ولرو نه پر رسمیت غواړو پیژندل سو موږ په افغانستان داخل کې او په افغانستان داخل کې خپل نظام تطبیقو بیا سید بیا له هیڅ نن ما مشوره اوري نه چا سره خبره کوي بیا به هر عواقب چې په دې مرتبه کیږي په ټول به اوزغم په ځان باندې خو که یو اړوي چې زه غواړم نړیوال سټیج کې هم کینم زه غواړم ټول دنیا ته هم دی یو کامیاب اسلامي نظام یو مثال وړاندې کوم بیا دې لپاره کار پکار دا او باغی کار کې به یو سنه سدي اولوي تو په اړه فکر پکار دا یو سنه سدي امپریشن مانیجمنت شورت وای چې ته د خپل په اړه برداشت مدیریت وکې سی ته دې لپاره فقط مسؤل نه سی ته څه لګی کې کس نه کې ته حتی د دې مسؤل مې چې ته په اړه برداشت څنګه کیږي نو ته باغه برداشت مدیریت کې سی ته په داخل کې چې اعلامی خبره کیږي کوم قوانین کوم شیان په کوم وخت کې کیږي هغه دې سره داسې په تناسق کې واچې چې نړیوال ټولنې وس موټ دا څه خبره روانه ده په دې ستاسو ګوري چې ملل متحد کې کانفرنس روان نه دوه دوه نیم کال مخکې چې یونما رئیس ولاړه ده د سکیورټي کونسل مخې ته الته وینا کوي لا غیر نیم ساعت مخکې اعلامیه خبره کیږي چې د شذو پانتون نه باندې نو تاسو فکر کوئ چې الته اوس امارت اسلامي ګټه وکړه په دې کار کې په دې توقیت کې که نقصان یې وکړو نو الته د بین الملل متحد د نماینده ولاړی سي بیا مجبور ده چې هغه په دې شي باندې په حساب دوه دقیقې وخت لرو یو دا موضوع چې تاسو د شل کلنې جګړې یادونه وکړله چې دوه لوري کینی خامخا په پیل کې به یو ډول ټکر او تصادم رامنځته کیږي خو په تیرو شلو جګړو کې هم افغان ولس قرباني و اوس هم دا کوم شرایط رامنځته شوي دي کله هاخوا بندیزونه لګیږي هم افغانان زیان ویني او کله دېخوا لګیږي هم افغانان زیان ویني ستاسو په نظر څه ډول تعامل ته لاره برابره شي دغسې یو حل لاره موږ ته ووایاست څه تعامل دی یو سیاست سی جی دی انسان دی خپلواکی دی انسان دی کرامت انسانی په دار و مدار کې جوړه سی بیا ته سی وری افغان ولس واخلی افغان ولس دا وګوري چې زه حق لرم از ځان وینم په دې نظام کې ما خبر اوریدل کیږي ما کرامت انسانی ته درناوی کیږي بیا هغه در سره دریزي یو وری سی هغه در سره ودریدو او تا ورته دا فرصت ورکو چې بجای دی نه چې د افغانستان په اړه خبره دی افغانستان دی باندې اوسی ته دا فرصت ورکې چې دوی افغانان چې په افغانستان داخل کې دي دوی د افغانستان حقیقت وړاندې کې او ته هم په دې فکر وکې چې ما په اړه څه برداشت لګیا د کیږي او د دې حساسیت تولری چې امریکا په انتخاباتو کې د ما په اړه سویل کیږي په نړیوال کچه کې پر رسنیو کې د ما په اړه سویل کیږي او زی په مقابل کې څه کولای سم څه باید وکم د دې په اړه یو لیدلوری درلودل ډیر مهم ده چې په داخلي سیاستو فکر او بیا په نړیوال سټیج کې د موږ ځایګه او د هغه ګټي په اړه یو بحث او بیا دا هم نه زیات مننه د پانتونو سات خغلې وبدله به هیڅ په خبرونه کې مخ سره وي